وا ګلانو وا ګلانو وا ګلانو وا ګلانو وا ګلانو وا ګلانو د تبلیغ پلار 4 میاشتو سفر دې ډیر خستا وا ګلانو وا ګلانو وا ګلانو وا ګلانو وا ګلانو وا ګلانو الله پتا سنن مهربانی دا اوچتا لار د تبلیغ د خوږ نبی دا الله پتا سنن مهربانی دا اوچتا لار د تبلیغ د خوږ نبی دا ټول نبیانو کی معتبر دی اوالا ټول نبیانو کی معتبر دی اوالا وحنزلا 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 د تبلیغ پلار 4 میاشتو سفر دې ډیر خستا وا ګلانو وا ګلانو وا ګلانو وا ګلانو وا ګلانو وا ګلانو یحیی او زکریا خستا ګلنا دی راوړي ډیر پمینا درتن هارونا دی راوړي یحیی او زکریا خستا ګلنا دی راوړي ډیر پمینا درتن هارونا دی راوړي یونس وی مبارک شد گلونو گلدستا وحنزلا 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 د تبلیغ پلار 4 میاشتو سفر دې ډیر خستا وا ګلانو وا ګلانو وا ګلانو وا ګلانو وا ګلانو وا ګلانو د تبلیغیان په دین باندې سرونه شیندي خپل دوستانو باندې سم ګلونه شیندي د تبلیغیان په دین باندې سرونه شیندي خپل دوستانو باندې سم ګلونه شیندي نظر مشید یو بل سره مینا او ښکلا وا اسیر الله اسیر الله اسیر الله وا اسیر الله اسیر الله اسیر الله د تبلیغ پلار 4 میاشتو سفر دې ډیر خستا وا ګلانو وا ګلانو وا ګلانو وا ګلانو وا ګلانو وا ګلانو اسیر الله پتابا تلکم نازونا ګورا صدر تراوړي خستا ګلونا ګورا اسیر الله پتابا تلکم نازونا ګورا صدر تراوړي خستا ګلونا ګورا نندا شیخ کل اخکاری پشان د قمرا وا ګلانو وا ګلانو وا ګلانو وا عمر وا عمر وا عمر وا عمر وا عمر وا عمر د تبلیغ پلار 4 میاشتو سفر دې ډیر خستا وا عمر وا عمر وا عمر وا عمر وا عمر وا عمر وا ګلانو وا ګلانو وا ګلانو وا ګلانو وا ګلانو وا ګلانو روید کمال بنن پتا ګلنا شیندي عمر شتا په استقبال کې بلالنا شیندي روید کمال بنن پتا ګلنا شیندي عمر شتا په استقبال کې بلالنا شیندي استقبال تبا ولاړ خپل خپلوان واړه دستا وا عمر وا عمر وا عمر وا عمر وا عمر وا عمر وا د تبلیغ پلا
پلار چار میاشتو سفر دې ډیر خستا وا ګلانو وا ګلانو وا ګلانو وا ګلانو وا ګلانو وا ګلانو وا اسف الله مبارک در کوم په مګرانا زا اخل زاده وایم تل آباد شي قدر دانا اسف الله مبارک در کوم په مګرانا زا اخل زاده وایم تل آباد شي قدر دانا سننګړي شاعري اخل زاده اسف الله وا اخل زاده اخل زاده اخل زاده وا اخل زاده اخل زاده اخل زاده د تبلیغ پلار چار میاشتو سفر دې ډیر خستا وا ګلانو وا ګلانو وا ګلانو وا ګلانو وا ګلانو وا ګلانو شاعر اسف الله اخونزاده درابطی نمبر دے 0349 93 67 126